تا د خپل کارونه ختم کړي او که نه دي ختم کړي دلته ډېره ګډوډي ده ولې چې مونږ ریکارډینګ شپه ورځ رواني د ورځې هم مونږ کورسونه ریکارډوو شپې هم ریکارډوو او رښتیا درته یم د مغزو څټک ده کورس یې اپلوډ کړی نه ده زاره یې راته شنه کړې ده چې فرحت څه ویل غواړې نه دا ورکې که بس نو د مهمې خبرې نه دي السلام علیکم لیدونکو امید چې جوړ صحتمند اوسئ مونږ اکثر ویډیوګانې چې تاسو ته ریکارډ کړلې آوټ ډور تللي ولو کاروبارونه هم تاسو ته وښودل زیات مونږ آوټ ډور تللي ریکارډ هم کوو اوس هم دا پلان ده چې مونږ تاسو ته خپل دفتر وښیو چې مونږ دننه څه رقم اپریشن لرو څوک څه رقم کار کوي سټوډیو څه رقم ته ده هلکان اپریشن کې ښه دي خراب دي انوایرمنټ یې مونږ فرینډلي ده که سټریکټ ده نو راځئ زه ګورو یو ځای چې څه رقم انوایرمنټ لرو اول راځو موږ خپل سټوډیو ګورو چې موږ چیرته ریکارډینګ کوو ګرین سکرین کې کوو او بیک ګراوند لرو کورسونه ریکارډو راځي چې زه ګورو څه رقم ته ده موږ خو لیدلی تاسو به یې وګورئ نو دغه یې موږ سټوډیو ده فلحال دلته ډېره ګډوډي ده ولې چې موږ ریکارډینګ شپه ورځ رواني د ورځې هم موږ کورسونه ریکارډوو شپې هم ریکارډوو نورې برنامې دي سیټ وګورئ دې خوا ته تاسو راشئ ګورئ ګرین بلیک وایټ ګری اکثر مونږه کروماس زیاتره دلته کیږي دا هم یو بیک ګراوند ده دا چې تاسو ګورئ دې خوا دا هم بیک ګراوند ده کوم چې ایجوکیشنل دي تختې ته دا لینګویج ژبې شولې هغه ټیچینګ مونږ ټول په دا تخته ضرورت دی کې کوو نو دا چې تاسو ګورئ دا ټول سیټونه دي نو دې کې اوس هم ډېر کار پاتې ده مونږ لګیا یو هره ورځ نوي کارونه پکې کوو نو ورو جوړېږي دا به مونږ وړه غونډه سټوډیو راځئ زه میټینګ روم ګورو چې میټینګ روم مونږ څنګه ده دا کوم چې ټریننګ روم کوم ټیک ټریننګز چې مونږ اناونسمنټ هم کړی دی اعلانونه یې کړي دي هلکان به تاسو ډېر خبر اوسئ هغې دپاره مونږ دغه ایریا انتخاب کړې ده هم یې مونږ میټینګ روم ده هم یې مونږ ټیک ټریننګ روم ده چې هغه هم میټینګ غونډه ده کانفرنس غونډه ده چې څه رقم ته انوایرمنټ ده څه رقم موږ سیټ اپ کړی ده نو راځئ ګورو یو ځای چې څونه خلک پکې ځایږي کانفرنس غونډې موږ انوایرمنټ ساتلی ده ښه ښایسته څلور طرف ته به خلک کیني او تاسو ورو چې دې خوا راتاو شئ نو دا یې موږ سکرین ده څه چې ګرافکس سي څه ټریننګ سي څه ویژولز اوسي هغه سټوډنټانو ته به ټول په موږ په سکرین کې ښیو پروجیکټرز وغیره شته ده بورډ شته ده چې کوم بورډ تاسو لاندې وکړه هغه موږ هم دا ټریننګ دپاره راویستی ده دا به دلته چې کله بورډ کې موږ ایکسپلینیشن کوو نو دا انوایرمنټ وایي نو ښه طریقې سره کولی شي چې ټول زده کړه وکړي نو دا وایي موږ ټریننګ روم نو راځو ورو موږ خپل اپریشن ته ځو چې موږ هلکان اوس په چی شي باندې اخته دي او څه کارونه کوي راځو یو ځای ګورو دا به بند کړو نو دا یې مونږ فلور ده څنګه چې ګورئ دلته هر فلور کې داسې یو لوګو غوندې لګېدلی ده چې هغه ته معلوم اوسي دا کوم منزل ده ولې چې دفتر یې مونږ ډېر غټ ده مونږ کوم اپریشن چې کوم دي هلکان چې کوم دي ټول دلته دي نو راځئ ځو داسې غافلګیر کوئ چې هغوی پوهېږي که نه پوهېږي مونږ راغلي یو او څه شي باندې کار کوي سلام هلکانو جوړ په خیر صحتمند دی ښه فضل د خدای الحمدلله تاسو خبرې که نه مونږ د دفتر ټور ده نن د هلکان ټول پوه شي دا لیدونکي چې مونږ څه رقم کار کوو اول خو ته ماته وایه تا دا خپل کارونه ختم کړي او که نه دي ختم کړي دا چې کوم دا هم دلته مونږ سره کار کوي هم ډېر ایکسپرټ ده په فرنټ اینډ ویب ډیولپمنټ کې نو سی ایس ایس کورس اوس فعلا ریکارډ کې روان ده ایچ ټي ایم ایل اپلوډ ته تاسو کولی شئ چې د کورس وګورئ او رښتیا درته یم د مغزو څټک ده کورس یې اپلوډ کړی نه ده زاره یې راته شنه کړې ده چې دا څنګه شو تمنیل څنګه شو دا څنګه شو نور خلک د ښه تکړه ده په خپل کار کې راځو حمزه ته حمزه جوړ په خیر دا چې کوم ده سلامت اوسې ته خپل کار کوه
دا چې کوم ده موږ سره کریټیو ډیزایننګ ټیم کې ده نو کورسز ایډیټ کوي بعضې ویډیوګان ایډیټ کوي اکثر وخت تاسو به دا هم ویډیوګانو کې کتلی اوسئ خصوصا دری پیج کې بعضې ویډیوګان ریکارډ کړي دي ښه ته ما ته دا وایه دا کارونه نه ته خپل راضي یې که نه یې راضي والا خپل کارونه بس ګزاره کوي خپل کارونه ته یو راضي ښه دا ناقه خبرې کوي خیر پرېږده راځو مونږه کوم هدایت اکټر چې ده دا یې مونږه د فلم هلک ده والکه چا سره میسج کوي دا یې مونږه کسټمر سپورټ کې څومره هم میسیجز چې کوم دي څومره هم کالز چې کوم دي ټول دا اټینډ کوي او یو ورځ خو مونږ ورته کال هم کړی و فیک پوښتنې هم ترې نه کولې چې دونه معلومات غریب دونه انوسنټ دونه معصومانه وړکۍ پوښتنه به مو کړه دا به 3 دقیقې تشریحات ورکول دا 2 بجې شپې 3 بجې شپې یولرنا ته چې کوم کامنټس زنګونه هر څه راځي بس دا تیار د جواب ورکولو ته خصوصا چې نه ګپ لګو هدایت خالق ده بلې مونږ انډیوال ته فرهاد مونږ سره د یقین سکول ټیم کې ده نو چې کوم یقین کارونه کوي ټول دا مخکې وړي فرهاد څه ویل غواړې نه دا ورکې که بس مهمې خبرې نه دي دا یې مونږ ټیم ده مونږ ډېر داسې فرینډلي انوایرمنټ ده کوشش کوو دلته مونږ شپه هم کار کوو ورځ هم کار کوو نو که فرینډلي نه اوسي نو دا انوایرمنټ دا کار بیا خوند نه کوي راځو زه یو بل بخش ته چې هغه ډېر خطرناک ده اوس یو بله کوټه تاسو ته درښیم که چیرې یولرنا ته راغلی غلطۍ سره هم دې کوټې ته ننوځئ کوم مینجمنټ چې کوم ته ټول په دې ځای کې ته مونږ دلته څنګ کې ولاړ مې ګوره زه غلی غږېږم چې خبر نه شي نو دا هلکان هم هلته اشارې ماته کوي چې دننه لاړ نه شي نو دا ځای به ایوایډ کړو دونه هغه هم نه ده مهم نه ده مونږ ته خو خیر ځورول ته یې راځو نو مونږ ځو خپل ځي ته دا مینجمنټ چې کوم ده دا مونږ ډېر ځوروي نو کله کله یې مونږ هم ځورو نو دغسې کله کله دا مونږ هم ځورولی چې دا مینجمنټ خو هر ځای کې ټول ته معلوم دی چې ځورول ډېر کوي دا چې کوم دا کمې کوټې ته چې اوس راغلي یو یو راوند به یې تاسو ته وښیو دا یې مونږ پروډکشن کوټه ده چې کوم هم پروډکټیویټي کېږي آیډیا کریشنز کېږي ټول دلته کېږي دا اوس د ما ځای ده څونه هم بعض ویډیوګانو کې به هم دا سیټ کتلی اوسي پرسنل انټرویو کې وغیره او ما خپل ویډیوګان هم دي دې کمپیوټر کې کار کوو اوی ستړی شوم نو کوم چې کورسونه ایډیټ کېږي ویډیوګان ایډیټ کېږي ټول مونږه دلته اوس فعلا دا کورسونه اپلوډ کې روان دي دې نه بعد چې کوم دلته راشو دا مونږ سره چې کوم دا مونږه د بل همکار ځای ده چې دری چې کوم پیجز دي او دری کورسونه چې کوم دي هغه ټول دا ورته مونږه مخکې وړي اوس تاسو څه فکر کوئ چې دا به چیرې زه خو همدلته یم پښتو ډپارټمنټ هلته ده او دری ډپارټمنټ والا چې کوم ده ولې مونږ خپل ټیم ورک ده مونږ خپله ټول کارونه دریو پښتو پکې دا نه ده چې دری والا د پښتو کار نه کوي پښتو والا دری کار نه کوي پښتو والا کیمرې مخې ته ولاړ ده دری والا هم دوس کیمرې شاته ولاړ ده ریکارډینګ کوي نو ډېره مننه د هغوی نه د همکارۍ نه دغسې مونږ یو بل سره همکاریانې کوو دغه و د مونږ یولرنا آفس دې کې مونږ آپریشن سره قم ته ځي او به تاسو ټول وکاتو نور به هم وګورئ ټیم هم تاسو وکاتو مونږ زیاتر همکاران چې کوم دي نشته دي فعلا ولې روشه ده او بعض خلک ریکارډینګ کې مصروف دي بعض خلک باندې دي بعض خلک یو کار کوي نو څونه چې ول کم ټیم چې و هغوی سره مونږ کوشش وکړو تاسو ته یو شی جوړ کړو چې عام تاسو یولرنا وپېژنئ هم د دوی کار وپېژنئ هم د کار انوایرمنټ تاسو ګورئ چې مونږ څه رقم انوایرمنټ کې کار کوو امید چې دا ویډیو خوښه شوې اوسي که خوښه شوې مو اوسي فیسبوک پیج لایک کړئ یوټیوب مونږ سبسکرایب کړئ داسې نور ویډیوګانې هم تاسو ته مونږ اپلوډ کوو او څه کامنټ لرئ څه نظریه لرئ په چی مان تاسو ته ویډیو ډکه کړو د هغه مان تاسو هم کولی شئ چې کامنټ وکړئ نو مونږ به تاسو ته هغه جوړه کړو ډېره مننه